بیجان د بټګرام نه راغلی یو دا می کار دی او دغه می دنده ده بس دلته ګرځو ځان له بچوله خواري پیدا کوو خرچې هم ډېرې دي اوس ګراني ده یو څه بچ کېږي د میاشتې په سر یو 10-15,000 روپۍ بچ کېږي بس هغه کور ته استو کار اوس نشته دی اوس داسې مخکې به ونو یو اوس وی یار مونږ په چړو تېرو کولو څه کوو ګراني ده خلک به ډوډۍ اران دي په وړو ګټنې مننو چړې وي په پسو چړو به یې ګزاره وکړو مطلب د خوراک شی خو نه دی دا خو نه ده چې سبا کېږي پرې نه چې ګلۍ ته لاړ شي وي جغ مه کوه خلک بیده دی جغ مه کوه بس نو دا دی بیا ځنې پکې کنځلې وکړي څوک څنګه وکړي څوک راته وایي وځه ګلۍ نه مې وځه ولې راغلی څوک څنګه څوک څنګه څوک وي مونږ ودی وو څوک وي سار ټایم دی څوک وي په چړو به تېره کولو مونږ څه کوو ځان پرې نه لالو څوک وي چې اختر لا لرې دی اختر ته بیا راشه نو یوازې په اختر کې خو نو خوراکه بچې خو هر وخت دغه غواړي مطلب نه په اختر کې خو یوازې نه کېږي اوس دا زمونږ د اختر کار دی مطلب خلک یې وایي دا ماړه خلک چې بیا دي هغه وي په اختر کې ګرځه یوازې نو زموږ خورور جانه د اختر یوازې کار نه دی نو زموږ مطلب تنخواه نشته دی نور څه نشته دی په دغې باندې خپل د بچو ګزاره کوو او نو هغه ماړه خلک چې دی هغه بیا دا وایي چې تاسو غټ اختر کې راشه مونږ به چړې تېرې کړو مونږ مخکې نه تېرو او چې ګلۍ ته لاړ شي وي بار وزه نارې مارې مه وه مونږ بیده یو